دا راته وایي چې ستاسو نه نقصان شوی دی؟ زما هوجي 25 لک روپۍ نقصان شوی. استاد دکان د سشو بلپونه ملپونه دي؟ زما دکان د ایلډي او انرسي اور دکانو بلا پنجابیانو نن پیسې راوړلې په قرض او مالو نن راوړل او بس سیلاب رانه تباو برباد. ستانه شکران له تپوس ته پام منګ لاسو کاړو تپوس لا راغلی سترګې چاته دی اوس سترګې مې کیمرامن ته دي پرهره تباو برباد مکه مې سترګې چاته حکومت ته مې غوړ کړ چانه به غوړې.